Afghan garments with no compromise on quality. افغان ګنډلځای یوازینی تولیدي شرکت چې په عصري او پرمختللو ماشینونو سنبال دی. د افغان ګنډلځای د بنسټ ډبره په 2015 میلادي کال کې ایښودل شوې. دا شرکت یو ستر کاري حال، د سامان سٹاک خونه، د ټرینر خیاطانو خونه، د کټای خونه او همدارنګه یو د ریاست مقام دفتر لري. د خپل کارکونکو لپاره یو خپل کاری چاپیریال برابر کړی چې په ژمي او اوړي دواړو کې د کار کولو لپاره مناسب دی. ټول هغه فرمایشونه چې تولیدي د ستلې، تار او تکې سره ترسره کیږي دلته په تسلی پوره کیږي. افغان ګنډلځای د خپل چټک او باوري فعالیتونو پر مټ د افغانستان بازارونه د خپلو بیلابیلو لوړ کیفیت توکو په واسطه اشغال کړی. دا ګنډلځای د سلو شاوخوا کارکوونکي او کارآموزان لري. څوک چې د یو تکړه او متحد فامیل په شان کار کوي، مستقیم او غیر مستقیما په ټولو داخلي او بیرونی عملیاتو کې بوخت دي. دا ټیم مسلکی توب او کلتور پالنه تجمن ټیم دی. افغان ګنډلځای په اوسط ډول د یوې میاشتې په جریان کې په زرګونو پتلونونه، شرټونه، کوټونه، جاکټونه، چپنې او بکسې تولیدوي. همدارنګه د ښوونځیو، پوهنتونونو، روغتونونو، هوټلونو، موسسو او عامو بازارونو لپاره د هغوی د ضرورتونو مطابق یونیفورم جوړوي. افغان ګنډلځای د سهار له 2 بجو تر مازدیګر 4 بجو له شنبې تر 5 شنبې د اونۍ 6 ورځې ستاسو په چوپړ کې. افغان ګنډلځای ته خو زه په اول ځل باندې چې راغلم نو ما ورته د خپل سټاف دپاره چې دی ورالې ورکې چپنې، میډیکل فیلډ چې کوم چپنې چې یونیفارمې ډېر زبردست جوړې کړې وې، ډېر زه خوشحاله یم چې دی دا شانتې کوالټي باندې موږ ته کار وکړو. او اوس دوباره راغلی یم چې زه خپل سټاف دپاره څومره دی یونیفارمې جوړې کړم. نو الحمدلله چې داسې پرمختللي خلک او پرمختللي وسایل زموږ هیواد ته راشي، انشاءالله چې دا زموږ دپاره ډېر د فخر ځای دی. افغان ګنډلځای ویاړي چې په خپل هیواد کې د خپلو هیوادوالو په لاس باندې د خپلو هیوادوالو لپاره باکیفیته توکي، باکیفیته اجناس چې مخکې به زموږ هیوادوال د دې اجناس د خریدارۍ لپاره د هیواد څخه بهر د هغې د اخیستلو لپاره تلل او د ډېرو زیاتو ستونزو سره مخ کېدل. افغان ګنډلځای ویاړي چې اوس دغه ټول ضرورتونه یې د هیواد په داخل کې د خپلو هیوادوالو لپاره دا ټول مهیا کړي او برابر کړي دي. نو کمپرومایز آن کوالټی.